سورت مائدہ آیت نمبر 109. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم یجمع اللہ الرسل. باغ اور ازبان دے چھے اللہ برا جمع کی پیغمبرانو. فیقولون اللہ بورتو فرمائی. ماذا اجب تم چس جواب درکڑے شوے و تاسوتا. قالو ورتو بوائدہ پیغمبران لا علم لنا. اس علم نشت منگلرا. انکا انت علام الغیوب. یقین انت پوہے پغیب و باندے. یا اللہ موتا اس علم نشت پغیب و باندے تپوہے. اذ قال اللہ کلب چھوئی اللہ رب العزتو. یا عیسی ابن مریم. اے عیسی ابن مریم اذکر یاد کا نعمتی نعمت زما علیک پتا باندے وعلا والدتک و دستا پا مور باندے. اذ ایتک بروح القدس کلا چمات مضبوط کرلے پا روح القدس سرا پا جبرائیل علیہ السلام سرا. تکلم الناس فی المہد و کہلا تاب خبر کولی خلق و سرا پزانگو کے او پپاخو مر کے. و اذ علمتک الکتاب والحکمتا او کلا چما و خودلو تاتا کتاب و حکمت و قرآن و حدیث یا کتابت و دانائی. و التورات والانجیلا او ومی خودلو درتا تورات و انجیل. نو علم دا کتاب دا دمرا لوی نعمت تا چھے اللہ رب العزت دا نعمت پا جناب عیسیٰ علیہ السلام بانیم جتلا ہوئی چھے دا زمان نعمت چھے ماتا تا علم دا کتاب دا. وید تخلقو کلب چھتا جوڑا والمنت تین دا خورنا کہی اتی طیر پشاند شکل دا مارغانو بی اذنی زما پا حکم سرا. فتن فخو فیہا نتاب پکولو پاغے کے فتکونو طیرن پس شوب مارغو بی اذنی زما پا حکم سرا. و تبری الاکمہا او تاب جوڑا ولو پیدای شڑند والابرسا ابرگی مرز والا بی اذنی زما پا حکم. نو ہر زی کے ورس رسل گولی بی اذنی بی اذنی چھے زما پا حکم سر بار سکے در اللہ فرمائی. ولی داد عیسیٰ علیہ السلام صرف موجزے وے قدرتنا دا چاہو دا اللہ. وید تخرج الموتا او کلب چتارا جندی کولو مڑی بی اذنی زما پا حکم سرام. وید کففتو کل چما بند کڑلو بنی اسرائیل عنکا بنی اسرائیل دستا دا تکلیفنا. اذ جئتهم بالبینات کلا چترا لدویتا پوازے دلائل سرام. فقال الذین کفروا پس اویل اغا کسانو چی کفر کڑیو منہم ددوینا ان هذا ندیدہ الا سحر مبین مگر جادو دیخ کارا. و اذ اوحیتو او کلا چما الہام مکڑلو الالحواریینا اغا خاص و ملگرو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا ان آمینو بیدا چی ایمان روڑے پا ما باندے. یعنی پزڑکی میں ورطا دا خبر آوا چوارا چی ایمان روڑی. نو خم ملگری دام دا اللہ نعمت تا دام اللہ پا نعمتو نو کشماری عیسیٰ علیہ السلام تا. ان آمینو بیدا چی ایمان روڑے پا ما باندے و بی رسول یو زما پا پیغمبر باندے. قالو ایلدو یا مننا منگی ایمان راوڑے دا و شہد گواشا بے اننا مسلمون چی یقینن منگیو تا بیدار. اذ قال الحواریونا کلاچیو الخاصو ملگرو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام. یا عیسیٰ ابن مریم. اے عیسیٰ ابن مریم حل یستطیع ربکا آیا کئی دستا رب آیا کئی دستا رب دا خبرہ ایونا زرادہ چرا نازل کیا لینا پا منگ باندے مائدتم من السمائد استرخوان دا اسمان نام
قال ورتول جناب عیسی علیہ السلام اتقوا الله ویرگے دا اللہ نا ان کنتم مؤمنین کہے تاسو ایماندار قالو ویل دوی نریدو منگا غواڑو ان ناکول منها دا چ منگا اخرو دا دینا برکت دا پارا وتطمئن قلوبنا او مطمئن شی زرنا زمونگا ونعلم او خپو شمونگا نور هم زیات یقینو کو ان قد صدقتنا چ یقین انت رشتیا ویل دی مونتا ونكون علیها من الشاهدین او شمونگا پدی باندی د گواهانو نام قال عیسی ابن مریم هو عیسی ابن مریم اللهم یا اللہ ربنا اے زمونگ ربا انزل علینا مائدتا من السماء نازل کا پا مونگ بانی دسترخوان دا اسماننا تکونو لنا عیدن چشمون دا پارا خوشالی اختر لی اولینا و آخرینا دا پارا دی اولینیو زمونگا و آخرینیو ورستینیو زمونگا و آیتا من کاویو نخشیستا دا طرفنا ورزقنا ورزق راک مونتا وانتا خیر الرازقین او تغور رزق ورکون کئی قال اللہ اویل اللہ رب العزت انی منزلو ها علیکم یقینا زنازل ان کیم دیل را پتا سو باندی فمن یکفر بعد منکم نو چاچ کفر اکڑلو ورست دستا سنا فا انی اعذبو یقینا زب عذاب ورکم دتا عذاب انداسی عذاب لا اعذبو چدا سی عذاب بمانی ورکڑے احدن ہی چاہتا من العالمین دا مخلوقاتنا وَإِذْ قَالَ اللَّهُ او کر بچی اوائی اللہ پاک پورزی دا قیامت دا بڑیر عجیب منظر چیو طرف تا بجناب عیسیٰ علیہ السلام ولاڑی او بل طرف تا وہ لکننا کروڑونا اربونا عیسائیان ولاڑی او اللہ رب العزت بو عیسیٰ علیہ السلام نا دا تپوس گئی چی اے عیسیٰ علیہ السلام تا دے خلق تا ویلیو چی مانا خدے جوڑ کئے لکا سرنگ چی بی دستانا خدے جوڑ کڑے ہو او زمان مورنا خدے جوڑ کئے لکا سرنگ چی دستا مورنے ہم خدے جوڑ کڑے ہو نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنا یری دو جنا پرا پی دو باندش او پا اغا قیامت میدان کے با جناب عیسیٰ علیہ السلام سے تقریر کئی اغا قرآن کریم پا دے آیتونو کے ذکر کرے گی وَإِذْ قَالَ اللَّهُ اَوْ كَلَبَچِئُوَئِ اللَّهَ پَاک پَوْرَزِ دَ قِيَامَتَ يَا عِيسَى بْنَ مَرْيَمَا اے عیسیٰ ابن مریم اَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ آیتَا وَيْلِيُ خَلْقُتَا اتخذونی چون سے مال را جوڑ کے مال را و امیہ او مور زمان الہین دو خدایان من دون اللہ سوا دا اللہ نا قال او بوائی جناب عیسیٰ علیہ السلام سبحانکا پیلا جواب یا اللہ پاکی تو الہ العالمین تد شرک نا پاکی زسرنگ دا خبر کول شما چی مانو زمان مورنا خدایان جوڑ کے دویم جواب ما یکونو لی ندی مناسب باد پارا ان اقولا دا چیز ہوا یا ما مالی سلی بحق حقا چی ندی ما دا پارا مناسب الہ العالمین حقا خبر زن شمک ولی چی کما ما دا پارا مناسب ندا کوئی شکر امام رازی فرمائی چھ عیسیٰ علیہ السلام دا ندی ویلی چھ ما قلتو لہم یا اللہ ما ورط ندی ویلی بس اللہ ورطو فرمائی لگنا چھ تا ورط ویلی نو خب ورط ویلی چھ ما ورط ندی ویلی بلکہ تفصیلی جوابی ورط پیش رکھنا او ہر سیدہ اللہ پا حوالے کرنا گوری جی دا
دریم جواب ان كنت قلته کچرتما ویلی وی کچرتما ورته دا دعوت ورکړی چې مان او زما مور نه خدایان جوړ کئ فقد علمتا نو یقینا تا ته علم دی ته پوهه یا الله پوه شئ کنه کما ویلی نو تا ته پته ده بیا او سلورم تعلمو یا اللہ تو خبر یہ ما فی نفسی دا غسنا چی زما پزڑ کی دی ولا اعلمو زنیم خبر ما فی نفسک دا غسنا چستا پا نفس کی دی ذات کی دی یا اللہ تا تا خدام پتا دا چی زما پزڑ کی دا دی ارادم ندراغلی ویل خلر خبر تو خبر دا غسنا چی زما پا زڑ کی دی وینا خود لر خبر دا یا اللہ زما د زړه د حال نم ته با خبرې تا ته پته ده یا الله چې زما په زړه کې هم داسې اراده چرته نه ده راغلي انک انت علام الغیوب یقینا ته پوها په غیب باندې ما قلت لهم ما ندی ویلی دوی ته الا ما امرتنی به مگر هغه څه مې ورته ویلي چې تا حکم را کړو ما ته د هغې اگر سا خبر ہوا ان عبد اللہ دا چھ بندگی او کہ دا اللہ ربی چھ زمام رب دی و ربکم او استاسم رب دی و کنت علیہم شہیدا او زو ما پدوی باندے گوا ما دم تو فیہم تر سو پوری چھ ز پدوی کے موجود ما فلما توفیتنی نو ہر کل چھتا واغست مز کنت انت الرقیب علیہم بیاتنے گہبان یہ پدوی باندے و انت علی کل شیئ شہید او تو پا ہر یوشی باندے گوائے نبی علیہ السلام فرمائی چھے قیامت پر رضی با زما جوابم دغی کم جواب چھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان تعذبهم کتا عذاب ورکے دویتا فإنهم عبادکان و یقینا دوی دستا بندگان دی و ان تغفر لهم او کتا بخنکے دویتا فإنك أنت العزيز الحكيم نو یقینا تو زور اور او حکمت والے قال الله بوئی اللہ رب العزت هذا يوم داورز دا ينفع الصادقين صدقهم چ فائدہ بر صحیح رشتی نو تارشتیا د دوی لهم جنات تجری دوی د پارا جنت ندی چ بئیگی من تحت هل انهار لاند دا غین والے خالدین فیها ابدا ہمیشہ بھئی پدے کے ہمیشہ رضی اللہ عنہم و رضو عنہ دوی برازی دا اللہ نا و اللہ برازی دا دوی نا ذالک الفوز العظیم دا کامیابی دلوی للہ ملک السماوات والارض خاص اللہ لرد آباد شہید آسمانون و دزمک نیسا علیہ السلام دا پارا او نداغ مور دا پارا و ما فیہن او سجد دو دوڑو پا منس کی دی و هو علی کل شیئن قدیر او دا اللہ پار یوشیز باندے قادر دے زور اور دے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ اللذی طول صفتنا دا خدای توب خاص اللہ لردی حق ذات دے خلق السماوات والارضا چھ پیدا کری دی آسمان ناوز مکا جواہر و جعل الظلمات والنور او گرز ولی دی تیاری اور رنا گانے تیاری اور رنا اعراض ثم الذين كفروا بیاغه کسان چې کفر کړي دي بیاغه کسان چې کافران دي بربهم يعدلون د خپل رب سره شرک کوي برابر تیا کوي آسمانونه پیدا کوم کيم الله زمکه پیدا کوم کيم الله تیاره او رڼا ګرځوم کيم هم الله نو ټول جواهر او اعراض پیدا کوم کي الله دي آخر بیا د شرک زه سپاتې شو بیا هم هغه کسان چې کافران دي د خپل رب سره برابر تیا کوي شریک جوړي هو الذی الله غزاد دی خلقکم چې تاسو پیدا کړی من تین اند خټینا ثم قضا اجلا بیا مقرر کړه یو نیټه د مرګ بیا فیصله کړه یو نیټه د مرګ و اجل مسمن عنده او یو نیټه مقرر ده
پنیز دا اللہ ٹول مخلوق دا پارا ثم انتم تم ترون بیام تاسو شک کوئے وہو اللہ او دا اللہ فی السماوات تصرف کون کے دے پاس مانونو کے وفی الارض او پزمکا کے یعلم سرکم و جہرکم خبر دے دستاسو پپٹو حالتنو او خکارو حالتنو و یعلم ما تکسبون او پوئی گی پا غصبا دی چھ تاسو کوئے وما تأتیهم او نرازی دویتا من آیت سنخا من آیات ربهم دنخو درب دوینا الا کانو انها موردین مگر وی دوی دا غینا اعراض کون کی فقد کذبو بالحق یقینا دوی درو جن کرو حق لر عالم ما جاہم ہر کل چرالو دوی تا دا حق فصوف یأتیهم پا زردہ چرا بشی دوی تا انباء و خبرنا یا عذاب ما کانو بیہی استہزئون دا غص چو دوی دا غی پوری ٹوکے کون کی علم یرو آیا دوی نگوری کم اہلکنا سمرا حلاک کڑی دی مونگا من قبلهم مخکد دوینا من قرن دا زمانه والونا دا پیڑونا مکننا هم چه مونگ زیور کڑیو دوی تا فی الارد پزمکا کے مالم نمکن لکم اگا چه مونگ زیند در کڑی تاسو تا وارسلن سما آلیهم مدرارا او مونگ را لگلیو دا اسماننا پدوی بانده بارانونا وقت پو وقت او مونگ را لگلیو پدوی بانده دا برانا مدرارن چپی چپی باران شیبی شیبی باران وجعلن الانہارا او گرزولی مونگا نہرونا تجری من تحتهم چی بیدل بلان دی دوینا فا اہلکنا هم نمونگ حلاک رل دوی لرا بی ذنوبی هم پا سبب دا گناہ ہونو دا دوی گناہ دا دا سبب دا سشید عذاب دا اللہ وانشانا مونگ پیدا کرل من بعد ام رست دا دوینا قرنن آخرین پیڑی نورے ولو نزلنا علیک کتابا اللہ فرمائی اگر او کمون نازل کو پتا باندے غنڈ کتاب فی قرطاس انغخت پکا غزنو کے فلمسوہو پس دوی ولگئی اغی باندے بے ایدی ہم خپل لا سنا ورڈی اغی تخپل لا سنا لقال اللذین کفرو نخاو خاو بوائیغا کسان چھ کافران دی ان هذا نددا الا سحر مبین مگر جادو دی اخکارا وقالو اوائدو لولا انزل علیہ ملک ولی نشی نازل ولی پدی پیغمبر باندی فرشتا ولو انزلنا ملکن اللہ فرمائی کمونگا نازل کڑے وے ملک فرشتا منازل کڑی وے لقضی الامر نفیصل بشوی وے دکار ثم لا ينظرون بیا بدوی تا محلت نور کڑے کے دے یا بیا دوی تا محلت نشیور کولے ولو جعلناہو ملکن او کمونگ جوڑ کڑے وے دا رسول ملکن فرشتا لجعلناہو رجلن نمونگ بگر زولے وے دا پشکل دا سڑی وللبسنا علیہم او مونگ بگڑ وڈوالے را وستوے پدی باندے ما یلبیسون اگا چی دوی اسم گڑ وڈ دی پشک کی دی ولقد استوزے ابی رسولم من قبلے کا او یقیناً ٹوکی کڑی شوی دی ڈیرو پیغمبرانو پورے مخکستانا فحاق باللذینانو پی وشو داغ کسانو پسے سخیرو چی ٹوکی کولی من ہم ددوینا ما حغا عذابو کانو بیہی استہزئون چی دوی داغی پوری ٹوکی کولی قلورتو آیا سیرو فی الارض وگرزے پزمکا کے ثم منظرو بیاو گورے کیف کان عاقبت المکذبین سرنگ دی آخرین انجام دے تکذیب کون کو قلورتو آیا لیمم ما فی السماوات والارض چا دا پار دیا غس چی پاسمانو نکی دیا و پزمکا کی دی قل للہ ورتو آیا چی خاص اللہ لردی کتب علی نفسه الرحمتا لازم کڑے دے اللہ پاک پخپل زان باندے رحم کولو لیجمعنکم خامخاب راجم کی تاسل را الی یوم القیامت ورزید قیامت تا یا پورزید قیامت کے لا ریب فی چہید شکنشت پاغے کے الذین خسروا انفسهم اغا کسان چگوی تاوانی کڑل خپل زانونا فهم لا یؤمنون ندوی ایمان نراوڑی ولہو او خاص دا اللہ پا اختیار کی دی ما سکن فی اللیل اغس چی اغسکن حاصل ای ساری گی ودری گی پشپے کے ونہار او خری گی پورز کے
وهو السميع العليم او دا الله رب العزت هر څه اوریدونکی دا او پار څه باندې پوه ده. قل ورته ووایه زما پیغمبره غیر الله آیا سوا د الله نه اتخذ ولیا زو نسم بل کار ساز بل مددگار فاطر السماوات والارض هغه الله چې هغه پیدا کوونکی د اسمانونو د ځمکې ده وهو یطعم او هغه خوراک ورکوي ټولو ته ولا یطعم او هغه ته خوراک نه ورکولی کیږي خپله د خوراک نه پاک دی. قل ورته ووایه زما پیغمبره انی امرتو یقینا ما ته حکم کړی شوی ده ان اکون اول من اسلم دا چې زه شمه اول د هغه چا نه چې هغه تابعدار دی الله ته ولا تکونن من المشرکین او ما ته حکم کړی شوی ده چې ته مکیږه د مشرکانو نه. قل ورته ووایه زما پیغمبره انی اخافو یقینا زیریگما ان عصیت ربی کزنا فرمانی وکم د خپل رب عذاب یوم عظیم دا عذاب د ورځې لوینا من هغه سوک یصرف عنه چې واړولې شو دا غنا یوم اذن په دغه ورځې باندې د الله عذاب فقد رحمه نو یقینا الله پاک رحم وکړو په د باندې الله دې مونږ نم واړی وذالک الفوز المبین او دا کامیابی د ښکارا وایم سسک الله بضر او کورسی تا ته الله پاک سن تکلیف او سن نقصان دنیوی فلا کاشف له الا هو نو نشتا سو لری کوم که اغه لرا مگر دغه یو الله دے چاته خطاب دی نبی علیہ السلام ته خطاب چاته دی نبی علیہ السلام اے زما پیغمبرا کتا تا ز تکلیف رسول غاړما نو دستانه بم تکلیف لري کوم کې بیا زمه بل څوک بنئ نو تکلیفونه لري کوم کې هغه څوک دی الله رب العزت دی. نو په تکلیف او درد وخت کې आवाज چې کوي او مدد چې غواړي نو چا نه غواړه الله نه غواړه مخلوق نه غواړه پیغمبر د خپل ځان نه هم تکلیف لري کولای نشي دا د قران بیان او خلق رواني قبرونو او مزارونو دربارونو ته وَيَمْ سَسْكَ بِخَيْرٍ او کاله ورسیتا ته خیر غره والے فائدہ فهو على كل شيء قدير نو دا الله په هر یو شی باندې قادر دا بیا سو کی سره ولې نشه وهو القاهر والله غالب دا فوق عباده پاس د خپل بندگانو نا وهو الحكيم الخبير او الله رب العزت حکمت والده حکمتون والده او خبردار دي. قل ورته ووایه ایو شیء اکبر شهادتا کم یو شی لوی دی په گواهی کې. قل ورته ووایه الله شهید بینی و بینکم الله رب العزت گواه دی زما او ستاسو په منځ کې و اوحیه الی هذا القرآن او وحی کړی شوی د ماتا د دې قرآن لانذرکم به چې زه ویروم تاسو لرا په دې قرآن سره ومن بلغ او هغه څوک چې رسی ورته دا قران انکم لتشهدون آیات سو گواہی کوي ان مع الله الهه اخرى چې آیا دا الله سره بل سو کار ساز او حاجت روا مشکل کوشاش تا وکنا. قل ورته آیا لا اشهد ز گواہی نکوما په دې خبرې چې دا الله سره بل خدای شته دي. قل ورته آیا انما هو اله واحد یقینا دغه یو الله اک یو الہ دی و اننی یو یقینا ز بری ان بیزار ما مما تشریکون دا غسنا چې تاسو شریکان جوړوي الذین هغه کسان آتیناهم الکتاب چې موږ ورکړی دی هغوی ته کتاب یعرفونه پیجنی غیلرا کما یعرفونه ابناءهم لکه سرنګ چې پی جنې خپل ځامن الذين غکسان خسروا انفسهم چې وی تاوانیان خپل خپل ځانونه فهم لا يؤمنون نو دوی ایمان نه راوړي ومن اظلم سوق دی غټ ظالم ممن دا غچانا افترا علی الله کذبا چې جوړ کړل په الله باندې دروغ او کذب بیااته یا دروجن غنی آیتونه دا الله انه لا يفلح الظالمون خبر دا سدا چې ناکامیابیږي ظالمان نشي بچ کې دلې ظالمان و یوم او په غورځ باندې نحشرهم جميعا چې موږ براجم کو دوی لرا غوند ثم نقول للذين اشركوا
ټول مضمون چې کوم دی هغه د شرک پرد کې دی ټول مضمون د صورت. بیا به مونږ وایو هغه کسانو ته چې شرک کړو اين شرکاؤکم الذين كنتم تزعمون چرته دي شریکان د تاسو هغه کسانو چې تاسو ور باندې عقیده ساتلا چې دوی به زموږ سفارشونه کوي. بس زه د پلان کی پیر مرید یم او د پلان کی بابا مرید یم. قیامت پورې سے باندھے زما بیڑا پاری زما سفارش بکئی چرت دیا اوخے. اللہ فرمائی ثم لم تکن فتنتهم بیا بنئی گند جواب د دوی بیکار جواب د دوی معذرت د دوی الا ان قالو مگر دا بوائی والله ربنا ما کنا مشرکین قسم پا اللہ چی زمونگا رب دے نیو مونگا شرک ان کی یا اللہ مونگا خو شرک نہ دیکھڑے قسم دے پا اللہ باندی چی غزمونگا رب دے ما کننا مشرکین نو مونگا شرک ان کی. اللہ فرمائی اندر اگرا کیف کذبو علی انفسهم سرنگ دوی دروغ ویل پخپلو زانونو باندے وظل عنهم ما کانو یفترون او رب بشید دوی ناغس چی دوی دروغ جوڑول پا دنیا کے دروغ کسی میسی و بیاتی نهیریشی. ومنهم او باز د دوی نا من اغا سوگ دی یستمیعو الی کاچ غوگیگ دی تاتا خوب پوئیگی نا و جعلنا علا قلوبهم اکنتن زکا چی منگر زولی پا زرونو د دوی باندی پر دی این یفقهو ہو دا چی پوحشی پا دی قرآن باندی یعنی د پوه د قرآن نا. و فی آذانهم وقرا او پو غوگونو د دوی که دروندوالی دی بوج دی غوگونو که اغا کسی اغا دروغ دمردن نشوی دی چه قرآن ور باندی اثر نکی. و این یارو او کدوی وینی کل آیتن هر کسم تا موجزا هر کسم تا نخا لا یؤمنو بها ایمان نروڑی پا دی باندی حتی تر دی پوری اذا جاؤو کا کلا چه دوی راشی تا تنیز دی یو جا دیلون کا جگڑی کئی تا سرا یقول الذین کفروا ای کافران ان هذا چنه دی دا قران الا اساطیر الاولین مگر کسی دی د مخک نه یو خلقو نعوذ باللہ دا خلی کسی دی یعنی حقیقت هی سم نه دا. وهم ینهون عنه او دوی من حقیقی د دی قران نا او دوی من حقیقی د دینا و ینهون عنه ینهون خلق من کی انه د پیغمبر علیہ السلام د نقصان نا وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ او خپلم لری کیږي د دینا. ابو طالب په باره کې بعض مفسرین فرمایي چې دا آیت راغلی ده چې خلق به د نبی علیہ السلام ضرر نه منع کول لیکن ینأون عنه خپل به ایمان نه راوړل. نو تش عقیدت مینا خو ډېره و نبی علیہ السلام سره تش مینا هغه فایده نه ورکوي تر څو پورې چې ایمان ورسره نه وي او تابعداري چې څو پورې نه وي. او دوی منع کوي خلکو لرا ددنا د ضرر ددنا او پخپلم لری کیږي د دې پیغمبرنا. وای یهلکون او دوی نه هلاکی الا انفسهم مگر خپل ځانونا و ما یشعرون او دوی نه پویږي. ولو تراو کتین اذ وقفوا علی النار کله به چې دوی ودرولی شي د اور په خوا کې فقالو نو دوی به وایي یا لیتنا های ارمان دی مونگ لرا نورد دو چی مونگ واپس کڑی شو ولا نو کذب بی آیات ربنا او دروغ جنتیا مونو اکڑی مونگا پو آیتونو دخپل رب بانده و نکون من المؤمنین او وی مونگا دا مؤمنانو ناکاش چی مونگ ایمان را وڑی وی پا دنیا کے دا با اغا ٹیم کی وی کلا چی دا دو زخ پا کناری بانده ودر ولی شی او ورغرز ولی شی. بل بدالهم بلکه خارش ول دوی تا ما کانو یخفون من قبل هغه سچ دوی پټول د دین مخ کې د مخ کې نا. ولو ردو او کدوی واپس کړي شي دنیا تعالی عادو لمانو انو نو دوی به واپس شي هغه کارونو ته چې من کړي شي ودي دا غې نا بیا بم شرک کوي بیا بم گناهونه کوي بیا بم خپل بدماشي کوي. و انهم لکاذبون او یقینا دوی دروغ جن دي. وقالو وای دوی ان هي ان دا الا حیاتنا الدنیا
مگر جون زمون د دنیا دی و ما نحن بمبعوثین او نه یمونګه چر هپورته پکړی شو په دنیا کې دا سی وای اوس سبب دا سی وای قیامت ورځی سچ مخ کې بیان شو ولو تراو کتین اذ وقفوا علی ربهم کله چې ودرولې شي الله تا خپل رب تا قال ورتوب وای الله رب العزت الیس هذا بالحق ایا نه دې دا ژوند رښتیا تاسو خو به نه منلو دا قیامت اوس وایا قیامت راغی کنا قالو دوی به وای بلا ولنا وربنا قسم دې مون په خپل رب باندې قال ورتوب وای الله رب العزت فذوقوا العذاب پس وسکه عذاب بما كنتم تكفرون په سبب دا غا چې تاسو کفر کولو قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله یقینا تاوانی شو هغه کسان چې هغه تکذیب کړی د الله په ملاقات باندې یعنی په آخرت باندې حتا تر دې پورې دا جاءتهم الساعت بغتتن کله چې راشي دوی ته قیامت اچانک قالو دوی بوایي یا حسرتنا ای ارمان دې مونږ لرا الا ما فرطنا فيها هغه څه کې چې مونږ کوتاهي کړی و په دې کې وهم يحملون او دوی به بارونکي وي اوزارهم د خپلو بوجونو على ظهورهم خپلو شاګانو باندې مفسرین فرمایي چې دا آیت په حقیقت باندې حمل دی نو مطلب دا ده چې اعمال چې کم دي هغه ته به قیامت پر ورځ شکل ملاوي نو ګناهونو ته به هم شکل ملاوي او دا ګناهونه به د دو په شا باندې بار کړی شي دوی به خپل ګناهونه راغستی وي او ګرځي الا سا اما یزیرون خلق واره ډیر بد یاغا چې داخله کې باري ومل حیات الدنیا او نه دی ژوند دنیا الا لعب ولهو مگر لبی دی او تماشی دی لبی دی او تماشا دا وشک دنیا په ژوند باندې مدوګه کې ولدار الاخرته او خامخا کور د اخرت خیر للذین یتقون غره دې د پاره دا کسانو چې ځان ساتي د شرک نه چې یریږي د الله نه افلا تعقلون ولې تاسو د عقل نه کار نه اخلي قد نعلم یقینا من پویګو انه ليحزنك الذي چې یقینا غمجن کوي تا لرا هغه خبره خفه کوي تا لرا هغه خبره یقولون چې دوی کوي چې دا مشرکان وایي فَإِنَّهُمْ يَقِينًا دُوِي لَا يُكَذِّبُونَكَ دوی دروغ جنتیا نکی دستا ولیکن الظالمین لیکن ظالمان بی آیات اللہ یجحدون دا اللہ پا آیتنو باندی انکار کئی دا اللہ دا آیتنو نا انکار کئی وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ او یقینا دروغ جنتیا کڑی شویدا دا دیرو پیغمبرانو دا دیرو رسولانو مخکستانا فصبروا على ما كذبوا نو غوی صبر کړو باغ سه باندې چې دا غوی تکذیب کړی شو او وذو او دوی ته تکلیفونه ور کړی شو حتا تر دې پورې اتاهم نصرنا چراغلو دې پیغمبرانو ته امداد زمونږه ولا مبدل لكلمات الله او نشته څوک بدلون کې دا الله کلمو لرا دا الله وعده لرا هغه وعده دا الله چې د امداد وعده کړی دی ولقد جاءك من نبأ المرسلين او یقینا راغلی دی تا تا راغلی دی تا تا باز خبرونه در رسولانو من نبأ المرسلين ټول خبرونه لا او باز خبرونه در تراغلی و ان کان کبر علیک اعراضهم او کچرت گران وی پتا باندې مخ اڑول د دوی فان استطعت ان کت طاقت لری انت بتغی نفقا فی الارض دا چې ته وهې سورنګ پزمکه کې ولټه سورنګ پزمکه کې او سلمن فی السماء یا سیړی لګې اسمان طرف تا فتاتیهم بآیت او تراوړې دوی ته سموجزا چې کوم دوی غواړي نو دا سه وکا لیکن دا سه کول دستا په اختیار کې زما پیغمبره نه دی زکا چې معجزه د پیغمبر په اختیار کې ولو شاء الله لجمعهم على الهدى او کدا الله خو خو نو دوی به را جمع کړی وي په هدایت په زور لیکن په زور باندې الله نه ده خوخه فلا تكونن من الجاهلين نو مکیګه ته د نا په هونا